بسم الله الرحمن الرحیم. ډیرو قدرمنو اوریدونکو او لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. خوښ یم چې یو ځل بیا له تاسو سره یم او د لیکوالۍ د درسونو په سلسله کې نن په انشا کې د بهرنیو کلمو د کارونې په اړتیا باندې غږیږو. لومړی که راشو دې ته چې هیڅ ژبه چې ده هغه سوچه نه ده او هره ژبه چې ده بلې ژبې ته اړتیا لري او ورسره څنګ په څنګ پاتې شوې ده، یا د ژبو ترمنځ د خپلوۍ اړیکې شته دی، د خپلوۍ ریښې شته دی، او یا د ژبې د ویونکو ترمنځ ارتباطات او راشدرش شته دی. نو همدې اړتیا ته په پام سره موږ اړ یو چې ځینې کلمې وکارو، ځینې کلمې د نورو ژبو، خو دا په هغه صورت کې چې په یوه ژبه کې هغه کلمې نه وي. کله که په یوه ژبه کې دغه کلمې وي، دغه لغتونه وي، نو بیا د نورو کلمو د استعمال اړتیا نشته، باید هغه خپلې هرې کلمې وکاریږي او کوشش وشي چې هغه کلمې چې هغه په ولس کې مروجې کلمې دي او موږ دود کړي دي، ولس ورسره بلد دی، او که کمې دود دي نو موږ او تاسو یې باید د ډیرو دودولو هڅه وکړو. که موږ خپلو ادبیاتو ته وګورو او خپلو متونو ته وګورو، د سوچوالي په لحاظ باندې زموږ لومړنی لاسته راغلی شعر د امیر کروړ حماسي شعر دی. په هغه شعر کې ډېر سوچه ویونه شته دی چې د نن لهجې سره که یو څه توپیر ولري، خو د هغه وخت لهجه ده او د هغه وخت ژبه ده او موږ ته د قدیمو متونو یا د پخوانیو متونو په توګه ارزښت لري. د بیرته یې باید موږ د رواجولو او د دودولو هڅه وکړو. هغه کلمې چې په دغه شعر کې کارېدلې دي هغه مثلا د میرڅمن کلمه یا د دخن کلمه یا د ایوادونو کلمه، ایوادونه، دا هغه کلمې دي چې موږ یې اوس نه کارو. مثلا دخن اوس نه کاریږي، خو دخن دښمن دی، دښمن. یا ایوادونه اوس نه کاریږي، ایوادونه، هیوادونه موږ وایو. یا د میرڅمن کلمه، میرڅمن کلمه هم دلته راغلی ده چې اوس نه کاریږي، خو که دود شي نو زموږ خپله کلمه ده او دا په دې دلالت کوي چې دغه شعر چې دی د داسې یوې ژبې شعر دی چې دې ژبې سلګونه او زرګونه کاله تر شا پرېښي دي، ادبیات لري، خو هغه ادبیات یې موږ ته لاسته نه دي راغلي. د لومړني منظوم متن په توګه د امیر کروړ حماسي شعر موږ ته لاسته راغلی دی. همدارنګه د بیټ نیکه دعا چې لویه خدایه لویه خدایه د وګړي ډېر کې خدایه، په دې دعا کې د بیټ نیکه ځینې ویونه راغلي چې دا هم سوچه ویونه دي، یعنې زموږ د ژبې هغه د سوچه ویونو نمایندګي کوي او داسې مسایل پکې داسې دغه پکې راغلي دي. د شعر هغه مفهوم او دغه پسې نه ګرځو، موږ یوازې په ژبني لحاظ باندې په دې باندې بحث کوو چې هلته چې کوم ویونه راغلي، مثلا مینه ستا کې موږ میشته یو، بل د چا په تله تله نه یو، د میړو وده له تا ده لویه خدایه لویه خدایه. دلته لږ زموږ اور بل دی، اور برجل دی، دلته لږ زموږ اور بل دی، اور کورګی دی، اور برجل دی. د برجل کلمه یا د مینه کلمه، مینه، مخکې درس کې فکر کوم چې اشاره وشوله چې مینه د ودانۍ په معنا یا د کلا په معنا یا د استوګنځي په معنا زموږ په ژبه کې شته دی. همدارنګه چې پلاس بیا موږ د ښکارندوی غوري له قصیدې نه راخستی دی او مینه م ورسره یو ځای کړې ده، نو د پلاس نه
د پلاز او مینې نه پلازمینه جوړه کړې، یو ترکیبي لغت د پایتخت په نوم باندې، د پایتخت په ځای باندې. یعنی دا څه داسې نوې خبره نه ده، البته نوی ترکیب دی پایتخت. ترکیب نوی دی اما موږ ریښه لرو. دې بحث باندې مخکې موږ تم شوي وو او دا مو ویلي وو چې ځینې شیان چې موږ ته لاسته راغلي دي هغه که موږ دود کو په خپلو زړو متونو کې یا خپل ولس ته مراجعه وکړو او یا نوي ویونه جوړ کړو، په څلورم قدم کې بیا موږ که دغه مثلا نوی ویه په چا باندې نشو دغه کولی، دومره توان موږ کې نشته دی، هغه تبلیغاتي وسایل یا د مواصلاتي وسایل زموږ دومره نه دي چې نوي ویونه موږ دود کړو. نو بیا ښه خبره دا ده چې موږ کم پور ویونه چې اخیستي دي هغه دود شي. مثلا ساعت دا یو د بلې ژبې لغت دی خو موږ دود کړی دی دا. یا مثلا کمپیوټر، ټلیفون، سمارټ فون، کیمره دا د بلې ژبې لغتونه دي. مثلا دا کیمره ده، اوس موږ کیمرې ته نوی لغت نه دی کارولی، دا موږ مجبور یو چې دا مثلا څوکۍ منګه یا چوکۍ دا موږ دود کړې ده یا موږ خپل نوم ورته ورکړی دی، خو د ځینو شیانو ته هم نه دي ورکړي نومونه. نو لحاظه زمونږ په ادبیاتو کې ځینې سوچه دغه شته دی، دا ویونه شته دی چې زمونږ دغه وخت ژبه موږ ته راښیي او پاکه ژبه ده. یا د سلیمان ماکو په تذکرة الاولیاء کې چې موږ ګورو هلته هم ځینې دغه شته دی، سوچه ویونه شته دی، ترکیبونه هم د هغه وخت خپل دي، خو یو څه دغه شته دی پکې، مشکلات پکې شته دی. نو موږ ګورو چې د تذکرة الاولیاء باندې هم د بلې ژبې اغیز نشته دی. البته دا په پښتانه شعرا کې راخیستل شوی دی، یو ځینې برخې 8 یا 6 پاڼې پکې راخیستل شوي دي. په کلاسیک دور کې بیا زموږ د خوشحال ژبه چې ده هغه اغیزناکه شوې ده، اغیزمنه شوې ده وبخئ، د رحمان بابا ژبه، او هغه په دې وجه باندې چې رحمان بابا او خوشحال بابا د نورو ژبو متون لوستي وو، د هغوی تاثیر مثلا عربي دوی لوستې وه، دري دوی لوستې وه او د هغه وخت متنونه یې لوستي وو، نو ځکه ورباندې تاثیرات شته دی. اوس راځو دې ته چې آیا په انشا کې د بهرنیو کلمو کارونې اړتیا شته؟ مشخص دې پوښتنې ته ځواب وایو. د دې پوښتنې ځواب داسې دی چې موږ لاچاره یو چې ځینې کلمې ونه کارو، خو په هغه صورت کې چې موږ خپلې ونه لرو. که خپلې ولرو نو ضرور نه ده چې موږ ضرورت ته اړتیا ونه وایو. اړتیا وي مثلا دا موږ